بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وخت بخیر خره غلاس د لاس وجه خبري ټول کیته په بیل کې هم د نن ورځې د سوم خبرو سره ټکی طالبان او افغان سیاسون دوه کې د راتلونکي نظام د جوړښت په اړه خبري کوي. د امریکا ولسمشر وایي له افغانستانه د خپلو سرتیرو د وتلو په تړاو د نیوکو پروا نه کوي. او د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غوښتي چې افغانستان کې د ګواښ د له منځه وړلو لپاره ټولې وسلې وکاروي. اوس هم خرخلاص بشپړ خبرونه ده. د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي افغانستان سیاسي مشران او افغان پوځونه غوښتل چې د کابل راتلونکي او هیواد دفاع لپاره جګړه وکړي، نو ځکه امریکا ته هم نوه پکار چې پردې جګړه کې ښکېل پاتې شي. جو بایدن ویلي چې له افغانستانه د پوځیانو د ایستلو پرېکړه یې پر ځای وه او دې برخه کې داسې ډول نیوکو پروا نه کوي. بایدن ولس ته د وینا پر مهال وویل افغانستان کې د امریکا ماموریت د ترهګرۍ پر ضد جګړه کول وو او هیواد یې باید هېڅکله هم د افغانستان د بیا رغونې او هلته د یوې وسله والې ډلې پر ضد د جګړې مسؤلیت نه وای اخیستی. جو بایدن وایي موږ په تیرو شلو کلونو کې د افغان پوځ پر روزنه پیسې ولګولې، تجهیزات او روزنه مو ورکړه، هوایي ځواک مو برابر کړ، خو افغان پوځ بیا هم جګړه ونه کړه. او که دوی خپله نه غواړي چې د خپل هیواد ساتنه وکړي، نو د امریکا پوځ هم نه ده پکار چې پردې جګړه کې ښکېل پاتې شي. بایډن تایید کړه چې د امریکا پوځ به له دې وروسته د افغانستان هوایي حریم او د هوایي چلان کنټرول وو. د امریکا ولسمشر افغانستان کې روان وضعیت په اړه اندېښنه وښوده او یې منله چې هیچا د دومره چټک بدلون تمه نه درلوده. نوموړي پر افغان پوځ او سیاسي مشرانو نیوکه وکړې چې د خپل هیواد دفاع پر ځای یې تسلیمي غوره وبله. طالبان وایي په افغانستان کې د راتلونکي نظام د جوړښت په اړه له افغان سیاسونو سره خبرې کوي او یو پلاوی له کابل څخه دوحې ته ځي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر وایي دا پلاوی به ژر دوحې ته ولاړ شي او دوی هم چمتو دي چې د افغانستان د راتلونکي په اړه سره بحثونه وکړي. طالبانو داسې مهال له افغان سیاسونو سره د راتلونکي نظام د جوړېدو پر سرو خبرو ته چمتووالی ښودلی چې تېره ورځ د طالبانو د ارشاد او د واد کمیسیون مشر امیر خان متقي ویل د ارک واک لیک روخانه دی او راتلونکی نظام د هغه چا دی چې اوس پر ټول وطن حاکم دی. خو د هغه تر څو خبرو وروسته په قطر کې د طالبانو د دفتر بل غړي سویل شاهین ویلي چې د واک د انحصار په فکر کې نه دی او د یو ټول شمول اسلامي حکومت د جوړولو لپاره له ټولو افغاني جهتونو سره خبرې کوي. مخکې ولسمشر احمد کرزی منلی چې له طالبانو سره د راتلونکي نظام د جوړېدو په اړه د خبرو لپاره دوحې ته ځي. د ملګرو ملتونو سرمنشي د امنیت شورا له غړو او نړیوالې ټولنې غوښتي چې ټول په یوه صف کې ودرېږي او په افغانستان کې د شته ګواښونو د له منځه وړلو لپاره ټولې وسلې وکاروي. انتوني ګوتریش له غړو هیوادونو غوښتي چې په افغانستان کې اساسي بشري حقونو ته درناوی ډاډمن کړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا دوشنبه افغانستان کې د بدلېدونکي وضعیت په اړه ځانګړې ناسته کې پر ښکېلو غاړو غږ کړی چې د ولسي کسانو امنیت او ژوند ته پام وکړي. په دې ناسته کې د پاکستان استازي ته د خبرو اجازه نه ده ورکړل شوې. د پاکستان استازي منیر اکرم له غونډې وروسته خبرالانو ته ویلي چې پاکستان د افغانستان په سوله کې مهم رول لري، خو هند قصدن اجازه نه ورکوي چې د افغانستان پر موضوع خبرې وکړي. بلخوا د کورنۍ چارو پخواني وزیر علي احمد جلالي په خپله ټویټر پاڼه هغه اوازې رد کړي چې ګواکې د موقت حکومت د مشرۍ بلنه ورکړل شوې ده. علي احمد جلالي په ټولنیزو رسنیو کې خپرې شوې اوازې رد کړي او ویلي دي چې دا ټولې اوازې بې بنیاده دي. د تیر حکومت د ملي دفاع سرپرست وزیر بسم الله محمدی ویلي طالبانو سره په یوه میز نه کښېني او پر ضد به یې وجنګېږي. که څه هم بسم الله محمدی د کابل ښار له مقاومت پرته طالبانو ته بریښي، خو اوس یې تازه ګواښونه دا دي چې د طالبانو له شره به افغانستان خلاص کړي. د افغان حکومت ډېری لوړ پوړي چارواکي طالبانو سره یو ځای شوي، یو شمېر یې ګمړې ودونو ته تښتېدلي چې په دې ډله کې د احمد شاه مسعود دوه ورونه کریم خلیلي، استاد محقق، داتا محمد نورزوی، خالد نور، صلاح الدین رباني، میر رحمان رحماني او محمد یونس قانوني د شمالي ولې هغه څیرې دي چې د طالبان پر ضد یې په خوا کې جنګېدلې دي. په ټولنیزو رسنیو کې نیوکه همدا ده چې یاد کسان به وخت نه وخت د پاکستان پر ضد غږ پورته کوي، خو اوس ښکاره شو چې همدوی د پاکستان د ګټو لپاره کار کوي.
خراغلس درنده کوسم زو امریکا ته خپل البته د تلاتو کلچر وزارت په خاني سرپرست خغلی کمال صدات سره خبرې کوم. سلامونه صدات، څه وخت بخیر. سلامونه صدات، څه وخت بخیر. السلام علیکم، سي تاسو ګورو هیوا ته صدات مهرباني د نوي حکومت په اړه مو نظر څه دی؟ او بخیر اوسه ستاسو خبره مې سمه وانه خسته. اته تاسو د نوي حکومت په تړاو مو نظر څه دی؟ اوسه زه ډېره بخانه غواړم که یو ځل بیا ما ته وایې. هیله کوم ساده صاحب مهرباني، تاسو راته دا وایئ چې د نوي حکومت په تړاو مو نظر څه دی؟ ها، بسم الله الرحمن الرحیم. مهمه خبره دا ده چې دلته مونږ د دیرش پنځویشت یا شل کاله دا نری وهو چې جنگ ګټونکی نه لري او سوله چې دا بایلونکی نه لري. د افغانستان اکثره خلک سوله غواړي، امن غواړي. ټول د افغانستان خلک دي او دا داسې نه دی چې په مونږ باندې د بل هیواد بل څوک راغلي دي، بلکې زمونږ خپل هیوادوال ورونه هغه راغلي دي. که چیرې زما ټولې ویډیوګانې هغه ملي او بین المللي کنفرنسونه چې ما په هغې کې ویناګانې کړي دي، خپلو طالبانو ته مو طالبان ورونه ویلي دي، ورونه زمن مو ورته ویلي دي، مټ وزار مو ورته ویلي دي، کلیوال مو ورته ویلي دي. څه موده وړاندې هم د خوست امونیا قومندان هغه ناست و د غرغښت تلویزیون په پروګرام کې، نور چارواکي وو، هغوی ته مو وویل چې تاسو په طالبانو باندې ډزونه مه کوئ. او که هغې وخت کې طالبان وایي دا مې هم ورته وویل چې که طالبان دلته ناست و هغوی ته مې هم دا خبره کوله. اوس طالبانو ته هم وایو چې تاسو په خپلو خلکو باندې ډزونه مه کوئ. ښه شوه چې وینې د وینې تویدنې مخه ونیول شوه، ګل چې دلته نور سیاسي نیمګړتیاوې شته په هغې به بیا وروستو رځو چې وینه توی نه شوه، که بلکې هغه خلکو چې فکر کوو چې که ګاونډي هیوادونه دروازې وتړي بیا به افغانان چیرې منډې وهي. ښه شوه چې بې له دې چې کومه نښته وشي، جنګ وشي، دلته طالبان ورونه راغلل. خو امید دی چې مهرباني که چېرې تاسو زما اواز اوري، طالبان ویلي دي چې هېڅ د موقت حکومت په تړاو باندې کوم څه نشته، دا او داسې کوم کسم په راست کې نشته چې هغه د موقت حکومت ته راسي. اوس څه فکر کوئ چې درېیمګړی کس به راځي که نه راځي؟ که نه طالبانو لکه څنګه چې اعلان کړی دی چې دوی خپله به حکومت پیلوي او پیل کړی دی، مخته به ځي، بس همدوی خپله به اوسي او دلته درېیمګړي کس ضرورت نشته؟ اصلا که مهمه دا دی چې که موقت حکومت وي، که د طالبانو وي، که یو مشترک حکومت وي، اوس مهمه موضوع دا ده چې په لومړی سر کې هغه اندېښنې چې زموږ سره وي، له هېوادوالو سره وي، د امنیتي ستونزو، دا دې ښه کنټرول کړي، په دې دې فوکس وکړي. لیکن په راتلونکي کې ښه خبره دا ده چې مشترک حکومت جوړ شي. مشترک حکومت په دې معنی چې دلته سیاسون دی، دلته نور کسان دي، دلته مونږ چې کوم ځوانان روزلي دي، زمونږ خویندې دي، هغوی ته خپل حقوق ورکړل شي، حقوق په کومو معنا سره اوسی. داسې نه مشترک حکومت یا د تیرو شلو کلونو راسته راوړنې خوندي کولو دا معنا نه چې دلته چې کوم کسان دي ټول دي په حکومت کې ځای شي. نه، حکومت چې کومې سیاسي اړیکې له نورو هیوادونو سره جوړې کړي دي هغه دې خوندي شي. د بیان ازادي ده، په خپله د میرمنو حقونه دي، سیاسي حقونه دي. یعنی سیاسي حقونه په دې معنی چې هر چا ته د آزاد په د فعالیت د سیاسي حقونو فعالیت حق ورکړل شي. مدني حقونه دي، مدني حقونه په دې معنی چې یو څوک به انتقاد کوي، آزاد بیان به کوي، پارلمان دی، اردو دی، دغو ته لاسته راوړنې وایي هوسی. او بهرنی سیاست یا شل کلنې بهرنۍ راسته راوړنې په دې معنی چې افغانستان چې کوم هیوادونو سره سیاسي اړیکې جوړې کړې دي، همدا طالب د خپل په خپل خوښه باندې سفیر ورولېږي، معاون شنزدفین دي ورولېږي، خو د اړیکې دي نه خرابوي. اړیکې ولې مهمې دي؟ هوسی صاحب دلته اجازه راکوي چې یو څه تفسیرات درته پې وکړم. سیاسي اړیکې په دې معنی چې د یوه هیواد سره اړیکې په دې معنی چې ځینو هیوادونو سره به سیاسي اړیکې پلې، هیواد ته به ګټه کوي. ځینو هیوادونو سره مذهبي اړیکې پلې، هیواد ته به ګټه کوي. ځینو سره کلتوري اړیکې، اقتصادي اړیکې او
په اجتماعي اړیکې همداشه نوري نوري اړیکې به پلې ساده ته پر کورز په ټول موضوعات ان شاء الله چې خبرې کوو په دغه برخه کې چې طالبان باید نور نړیوالو هیوادونو سره څنګه د اړیکو د ساتلو په برخه کې علي زلي وکوي تر دې وړاندې طالبان ویلي دي چې او پلاوی به دوه ته لاړ شي ولته به د خبرو پر سر او د افغانستان د دغه روان معزلې د حل په تړاو باندې به خبرې واتر شي څه ډول خبرو واتر ته د افغانستان په اوسنۍ شرایط کې ضرورت ده چې طالبان سره خپل منځونه کې کینی کوم چارواکس د دې کابل هم دوه ته ورځي په دغه موضوعات باندې والو فصل شي تر اوسه د افغانستان د کوم برخلې چې نه معلومه ده ټول ته بل اخر د طالبان ډډ ور کې چې هر څه په خپل ځای باندې دی او ان شاء الله چې یو راتلونکی روښانه به ولري لومړی وګوره په افغانستان کې وا سیاسي خلا را منست ده لیکن امنیتی وضعیت کده جمهور رئیس نشته مرستیالان نشته پارلمان نشته سنا مجلس او ولسی جرګه په د نور اړخونو کې دا نشته امنیت شته کا خبره ده او همداشان د طالبانو لخوا کوم مشر څه دی هغه نه دی ټکل شوی موقته اداره نشته ولا چې د افغانستان خلک بیا هم درنده خلک دي چې د دغو ټولو کارونو په نشتون سره بیا هم کومه داسې لویه غټه پیکره مینځته نه شوه دلته اوس په کار دي چې دغه حیات چې ډیر محترم جناب کرزی صاحب ډیر محترم جناب ډاکټر صاحب عبدالله ډیر محترم جناب حکمتیار صاحب ګډون پکې کوي دا خو یو حیات دی په خاص سترګه ورته ګورو خو خورا نیمګړی هم د سیاست له پلوه هم د قوم له پلوه هم د اجتماع او په نورو اړخونو کې دا خورا کمنی کمزوری هم دی بشپړ هم نه دی په کار و چې په دې دوو درو ورځو کې داسې نه دی چې طالبان نوی راغلل د افغانستان هم نوی جوړ شو ټول خلک قومي مشران سیاسون په هر قوم کې په هر سمت کې خلک معلوم دي هغوی سره د زر ناسته کړې وه او یو دیرش کسیزه څلوېښت کسیزه پنځوس کسیزه یو داسې ټیم دی جوړ کړی وای چې دوی هم پرې درنده وای هلته چې خبره کې دا خبره هم درنده وای یو ځای نیولی اوس دغه درې محترمین چې روان دي هغه مقابل لوری به طالبان به شل دیرش نفره ورته ناست وي او دې طرف نه به دغه درې کسان ناست وي منم چې هلته یو هیئت موجود دی لیکن هغه هیئت د خبرو له دې سره خورا ډېر فرق لري هغه د حکومت له طرفه و دا د حکومت له طرفه هم نه دی دا یو موقت څوک پوتیزی سره را پیدا شول یعنی یو فایده خو مخکې و یو پوتیزی سره یو حرکت وکړی او دغې ځای ته ورسېدل په کار ده چې په داسې مسایلو کې چې هیواد له سیاسي بحران هیواد له امنیتي بحران هیواد له نورو بحرانونو سره مخ کېدونکی احتمال لري حالات کړکېچن وي سیاسون بزیرات پایدار مشران کوي اقدام اوس ساده ته باندې تاسو خبرې تر ګرځم چې دلته نو لس مشر ستانه مراسلان صحیح سوق نشته د پدغه برخه کې حکومت طالبان تر ول کلاندې طالبان خپل حکومت پیل کړی دا اوس څومره دلته ارتیا پیدا کیږي چې دلته د افغانستان د افغانانو د خلکو د جوان د دې زاد د مال د ساتنې په برخه کې طالبان رغند رول لوبوي هغه چې خلک ډډمن کړي بل اخر خلک د حکومت خوشبینه پاتې سي چې طالبان رښتیا هم دغه هوا د خیرازي لپاره غلي بل اخر ام دا غیواد موږ د خپل افغانان دي چې جوړولې سي ادا چې نړیوال ټول د افغانستان د شاکر ده او په دغه باندې چې څه خاص دی چې اوس تمره مسولیت طالبان تر اجدي چې په پاره کې باید دقیق کار وکړي بالکل رزم دغه موضوع ته به تر ځم کله چې یو څوک تاریخ جوړوي کله چې دی یو چا پلان وي چې اوږدمهاله حکومتونه وکي اغا اوږدمهاله پلانونه جوړوي وایي چې خلک په زړونو حکومت کوي او جنگی خلک په جغرافیا یعنی زمکه ډیر نیسی هغه په جغرافیا حکومت کوي راشه ایوا موضوع هغه داسې چې اوس د افغانستان ملی بیرغ ده وزیر اکبر خان نه هغه را کوس کړای شو بیا هم وایم چې زما ټولې ویډیو ګانې کاغه تلویزیونی دی که کنفرانسونو کې دی که ملل متحد کې دی وګورئ موږ په طالبانو پسې بده خبره نه ده کړې ځکه چې خپل ورونه مې پردې چې هر څوک په هغه پسې لګیا و اوس دوی ته وایو چې ګورئ د افغانستان تاریخ وګورئ که چیرته اصول دا وي چې پاکستان کې د پیپل پلټۍ د جمعیت د نورو ځان ته بیرغونه دي لیکن ملي بیرغ یو دی
په ایران کې تاجکستان کې امریکا کې په نورو اړخونو کې ملي بیرغ به یو وي نور خپل بیرغ ته تاسو خپل احترام لرئ موږ خپل احترام ولو په شخصي دفترونو کې ولګوئ هوسی که تاریخ ته راشو دغه ملي بیرغ چې دی د طالبانو د امارت بیرغ نه ډیر تاریخ لري که دې ته راشو چې په نورو اړخونو کې کومه برته د طالبانو په بیرغ کې یوازې کلمه موجوده ده بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله په ملي بیرغ کې هم کلمه موجوده ده هم محراب ده هم منبر ده هم الله اکبر ده هم د الله اکبر نورې شغلې چې دي هغه موجودې دي هم په تاریخي لحاظ سره هم په فکري لحاظ مذهبي لحاظ سره هم په سیاسي لحاظ سره دغه بیرغ چې دی کچیرې پاتې شي طالبان به نور هم زړونه را خپل کړي تاسو به ور وکړئ جناب حسی چې همدا نن ماته یوې میرمنې ټلیفون کړی و پوپل نمیږي هغه د حج ته خلک هم ډېر بیایي هغې نه موږ غوښتنه وکړه چې راشه لندن نه راشه دلته په کابل کې وظیفه وکړه نو دا ښه خبره ده تعلیم یافته یې وایي چې طالبان چې راشي بیا زه حکومت کوم دا خبره درې کاله پخوانۍ درته کوم اوس یې نن ماته ټلیفون کړی و ژړلې وایي چې ما یې طالبانو نه دا توقع نه وه زه نه ځم ولې د بیرغ را ټیټ کړو حزبي بیرغ یې ځان ته ده سیاسي بیرغ یې ځان ته ده وایي چې دا خو زما ناموس دی ولې یې را ټیټ کړی د ډاکټر جنبیش د بی بی سي مشهور کارکوونکی چې دی د هغې فیسبوک وګورئ همداشان د نورو اړخونو طالبانو ورونو ګورئ یاد وساتئ بیا هم یادونه کوم چې زموږ ښه خپل خلک یې ورونه زمنمو یی زه په کوم ځای کې یم چې دا خبرې کوم ډېر لرې یم او په امریکا کې یم ګورئ خو په ازادنۍ سره چې هر څوک څه کوي په مره باندې ودی کې لیکن ملي ارزښتونه چې دي هغه که وساتلی شي تاسو به ملت کې ځای پیدا کړئ نور شخصي ده څوک مه در داخلوئ سیاست کې نه داخلوئ ودي ګټله په انتخاباتو کې هم چې څوک بټه ګټلي خپل ټیم داخلوي لیکن ملي ارزښتونه چې دي هغې ته پام کړل هغې باندې هغوی ساتنه کړل ملت را خپلوي امید دی چې نه یوازې بیرغ چې ملي ارزښت دی د میرمنو حقونه د ځوانانو حقونه بیان ازادي اردو نور چې دي هغوی ته پام وکړی شي ځکه چې زمونږ دا خبرې یوازې زمونږ خبرې نه دي زمونږ د ملیوناو ځوانانو خبرې دي او مونږ د په نړۍ کې اوس وګرځېدو بلد شو د جهان خبرې مو واورېدې هغه تاسو ته در رسوو چې په ملي روحیه مخته ولاړ شي بله یو مسله چې طالبانو په خپلو خبرو کې ویلي دي تازه چې دوی د واک انحصار نه غواړي یعنی دا څومره ښه زیری کېدلی شي د حکومت لپاره چې طالبان وایي دوی واک د انحصار نه غواړي بلکې ټول شموله حکومت غواړي دا د خپلو افغانانو لپاره چې اوس په اندېښنه کې دي سرنوشت یې معلوم نه دی څومره ښه زیری کېدلی شي چې د واک انحصار نه شته بس دلته به د افغانانو لپاره کار کېږي او کوم افغانستان په افغانستان یو هر ولایت کې دي د واک انحصار په تړاو باندې طالبان کومه خاصه دعوه نه لري او همدې افغانانو لپاره کار کوي څومره یو ښه زیری ده په مجموع دی اوسه صاحب خبره خو مې واورېده لږ د ټلیفون مشکل دی که داسې په بیړه سره یې درته تشریح کړه ساده صاحب طالبان ویلي دي چې دوی د واک انحصار نه غواړي یو ټول شموله حکومت باندې خبرې کوي څومره یو ښه زیری کېدلی شي د ټولو افغانانو لپاره چې طالبان د واک انحصار نه غواړي ټول شموله حکومت غواړي ډېره مننه اوسه دا سوال دا د یو ژورنالیست سوال نه دی دا د ملیوناو افغانانو او د نړۍ د خلکو سوال دی وګورئ کله چې شاهي حکومت و جناب داود خان صاحب چې کودتا وکړه سیاست په نظر کې وای خلک په ځان باندې راټول نه کړل قدرت انحصار کړ همداشان کله چې خلکیان راغلل خلکیانو صاحبانو همداش مجاهدینو صاحبانو همداسې طالبانو صاحبانو شل کاله همداسې اوسنۍ حکومت همداسې بیا طالبان راغله د واک انحصار د واکمنۍ د انحصار په معنا ده که چیرې داسې وشي چې ټول شموله حکومت جوړ شي او په دې کې هر قوم ته ډلې ته پلې ته واک اختیار ورکړی شي اوس خو جهادونه نه وو که نه وخور کوي د جهاد په نوم خلک راتلل دلته وطن تباه او برباد کړي دلته وطن دغه ځای ته را ورسوي نور جهادونه نه وو
نه د طالب خپه کیږي نه د مجاهد خپه کیږي نه د بل خپه کیږي د روسانو په وخت کې به یو څو وخت جهاد وي نور د قدرت په سر جنگ و جهاد چې څوک کوي عربای بل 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 چې افغانستان ته راځي هلته د جهادونو زیونه نور هم ډېر و هلته دې لاړ شي یا د هلته تللي وای دا ټول جنګونه د قدرت په سیاسي جنګونه و تاسو وګورئ وطن یې کوم ځای ته ورسوئ اوس په کار ده چې یو بیا قوي چانس ده نه دا ګیله شته چې نړیوال دي دلته نه دا ګیله شته چې روسیان دي دلته نه دا ګیله شته چې بل څوک دي بل څوک دي یعنی په ظاهرا خو ټول افغانان سره افغانان دي سره اوس د همدغه افغانانو کې یو داسې مشر پیدا شي چې هغې تاریخ ولیکلی شي لکه احمد شاه بابا میرویس نیکه داسې نور مشران دا د جرأت وکړي په د خپله غېږ کې د خلک راټول کړي ځای دې ورکړي خو دلته یوه خبره شته په جمعیا کې ښه خلک هم معلوم دي بد خلک هم معلوم دي همدا زموږ په حکومت کې دومره بد خلک و رشوت خوره دومره فسادګر خلک و اخلاقي فساد یې لره رشوتي فساد یې لره اداري فساد یې لره همدا دغو کسان دې وپېژني داسې کسانو ته د ځای نه ورکوي بیا یې لمن چې ده هغه باندې تور داغ ورسره لګېږي ښه خلک هغه که په سیاست کې شامل شي ښه خبر اوس د ورګنهای محل تللی هم دی رئیس چیشی صمیم خان الکوزی بېسواد ترین انسان او رشوت خور انسان بدترین انسان په دې ټولنه کې هغه و چې ولې داسې کسانو ته باید طالبان ځای ورنه کړي خلک به نور هم بیا ترې بېزره کېږي مهرباني وسئ بله بله یو بل مسله لکه څنګه چې تاسو ویلي دلته اوس یو قوي حکومت ته ضرورت ده چې بل اخر یو قوي حکومت جوړ سي او د افغانستان او د راتلونکي په تړاو باندې دلته پکې تاسو مینو سي دا واضح خبره ده کله چې حکومت جوړیږي باید د پایښت لپاره ډیر قوي تصامیم ډیر قوي کارونه ترسره شي اوس طالبانو ته څومره پکار ده چې داسې یو قوي حکومت باید رامنځته کړي چې په نړیوالو سره موږ تاسو ځان برابر کړو هغه څه چې اړتیا ده ضرورت ده چې له نورو هیوادونو سره موږ تاسو اړیکه وپالو دغسې وضعیت ته څومره په اوسنیو شرایطو کې اړتیا لیدل کېږي وسای تاسو باوري دلی وی چې هغه پلانکی هیواد چې دی منځوي شو منځوي په دې معنی چې حکومتونه اړیکې ورسره وشلوي جهان اړیکې ورسره وشلوي ملګري ملتونه هغه په رسمیت نه پیژني د رسمیت پیژندلو ګټې او نقصانات کوم دي ګټې دا دي چې هیوادونه به هغوی سره راشه درشه لري په اقتصادي لحاظ فرهنګي لحاظ مذهبي لحاظ تعلیمی لحاظ په نور بلا بیل اړخونو کې ګټې خورا ډېرې دي او نه ګټې کومې دي زیانونه یې کوم دي دا معنا چې یوازې به پاتې وي نه به سیاسون سفر کولی شي نه به ځوانان چیرې لیږلی شي نه به پروژې افغانستان ته راوړی شي نه به د افغانستان حاصلات نور نو به نورو هیوادونو ته لیږلی شي که میوه وي په هغې هیواد کې به خرابیږي که نور څه وي په هغې کې به کېږي وګورئ سعودي عربستان څو کاله وړاندې یې یا دوبی د زموږ مشران ترونه چې هلته تللي وو دا خو موږ تاسو جوړه کړه قراردادونه یې له نورو کمپنیو سره وکړل په فیصدۍ سره دوبی داسې دوبی کړه چې جهان ورته حیرانه ده همداشان خزانې لرو معدنونه لرو نور څه لرو که افغانستان منځوي نه شي سیاسي بهرنۍ پالیسي چې دا قوي شي نو افغانستان ډېر ښه راتلونکی لري یوازې دا نه دی چې خلکی صاحب دی وطن جوړ کی مجاهد صاحب دی جوړ کی یا جمو د نور نوی کسان چې را د طالبان خ فکر لري او ساده تمه د تاسو د خبرو په دوام بله ساده تاسو د خبرو په دوام چې تاسو ویری او زلته خلک قوم مذهب هیڅ مطرح نه ده چې سوق دلته په افغانستان کې چې دوی دی باید افغانستان جوړ کی اوس مسؤلیت ټول خپل افغانانو ته راځي سید نړیوال مولي چې خپل افغانان دی کولی سي چې خپل راتلونکي جوړ کی څومره اوس د ټول افغانان ته هغه کوزبار د کتاجک د کازره د پښتون د هر ډله چې د دې دوی ته څومره اړتیا لیدل کې چې خپل افغانان سره لاس ورکي او بل اخره خپل خپل هیواد جوړ کی هغه څه چې ټول نړیوال ورته شاو کړل افغانستان ته په دغه برخه کې هم داسې پریښودل څومره اوس ضرورت د خپل خلکو ته پیدا کوي چې بل اخره دوی ته اوس لاس ورکي خورا ډیره مهمه ده د هر ساعت چې تیریږي د هر ملت چې تیریږي د هر ورځ چې تیریږي دا د افغانستان په راتلونکي باندې تاثیر کوي او د افغانستان راتلونکی معلوموي همدغو نفرتونو همدغو بې اتفاقیو همدغو سیاسي زنزنیو سیاسي زنزنیو قومي زنزنیو قومي نورو نفرتونو افغانستان جنگي هیواد نړۍ ته معرفي کړه خورا اړینه ده چې اوس دغه واکمن د کابل واکمن خلک چې هر څوک دي
چې هر څوک راځي دا یو پراخه د مهربانۍ غېږ، یو پراخه د سیاسي جوړجړۍ دپاره فضا برابره کړي او په نورو اړخونو کې قوم ته باید په نظر کې ونیسي، ځکه چې د افغانستان سیاست د نورو هیوادونو له سیاست سره فرق لري خورکی، ځکه فرق لري چې هلته قومونه خپله برخه غواړي. په نورو هیوادونو کې دا خبرې نشته چې کومه پلټي کامیابه شوه. په نورو هیوادونو کې هر څوک چې راوستل بیا نورو خلک ګیلې میلې نه کوي، لیکن افغانستان بدبختانه همداسې شوي دي. قومي جوړښت دې په نظر کې ونیسي او سیاسي تناسب دې ته د برخه پکې ورکړي، همدا شان د میرمنو حقونه په نورو بیا یو څوک چې واک ته ورسیږي واکمن کیدای شي. وګوره زمونږ ډیر محترم جلت ماب جمهور رئیس ډیر ښه سړی و، ډیر ښه سړی ده، لیکن په څنګ کې یې چې کوم فساد غله په بېلابېلو فسادونو باندې اخته، مخکې مې نومونه هم درته واخیستله، بله ورځ موږ تاسو طالبان نه و راغلي، څه موده مخکې موږ تاسو خبرې پرې وکړې، بیا په داسې اړخونو سره چې تناسب ونه ساتل شي، د انسانیت تناسب، د ښه سړیتوب یا د ښه ښځېتوب تناسب ونه ساتل شي، بیا داسې کېږي. تاسو یوه خبره وکړه چې نړیوال راغله. ګورئ خورکۍ، موږ خو همدې نړیوالو سره هم کار کړی ده، په نړیوالو موسسو کې مو هم کار کړی ده، همدې نړیوالو به پیسې ورکړې په ملیوناو کرلاو ډالرو چې سړک جوړ کا، همدغه موږ شرکتونه و په هغې کې به یې غلاوې کولې، همدغو نړیوال به سل کاله وي په افغانستان کې. موږ د نړیوالو له ټولو مرستو نه مننه کوو چې په افغانستان کې په هره برخه کې وکړي، لیکن 50 کاله سل کاله خو نه شي پاتې کېدای. که نه طالبانو دا ویل چې دا دې لاړ شي، طالبان نړیوال راغلل، نو که نړیوال یوه بریده پر پړه وو، لیکن ډېره نیمګړتیا خپله دننه په افغانانو کې وه. وګورئ سیاسي اجماع چیرې ده، قومي اجماع چیرې ده، هغه نورې اجماګانې چې وې چې اړتیا و ضرورت و، اوس به کابل ولې بې سرپرسته وه؟ خورجانې ته نه جمهور رئیس لرې، نه معاون لرې، نه دویم معاون لرې، نه پارلمان شته، نه سنا مجلس شته، نه د اردو شته، نه د مخالف لوري نه د طالبانو نه هغې نه څوک درته معرفي شوي دي، نه هغه سیاسون چې اپوزیسیون چې نارې به یې وهلې چې حکومت نیسو، نه هغې نه څوک معرفي شوي دي. کابل بې سرپرسته ده، کابل کې هیڅ مشر ولا کوي. نو دا خبرې سړی خفا کی، اندېښمنې کی. والله په سلګونو په زرګونو کسانو، زه خو د ځوانانو مهین وم، اړیکې مې ډېرې دي په افغانستان په نړۍ کې، خورجانې ستا غوندې خپلو خویندو والله داسې په کریغو کریغو یې راته ژړلې وي. استاده مهرباني، استاده صاحب، د تېر حکومت څخه اوس چې کسان پاتې دي، هغه پخوانی ولسمشر ښاغلی احمد کرزی، د مصالح علي شورا مشر ښاغلی عبدالله، او تر څنګ یې ګلبدین حکمتیار ده چې دغه مشران د دوی په خبرو کې هم دخیل دي، وهلته مرزي هلته به خبرې کوي. اوس د وخت څومره اړتیا ده چې بالاخره دغه درې ککرۍ چې له تېر حکومت نه پاتې شوي دي، بالاخره دوی ته دغه اړتیا او ضرورت پیدا کړي چې په اوسني حکومت کې نوي حکومت سره د لاس ورکړي، هغسې حکومت دې رامنځته کړي چې نړیوالو ته موږ ښکاره کړو چې بالاخره افغانستان خپله کولی شي په خپلو پښو باندې ودرېږي، افغانستان نړیوالو ته ضرورت نه لري، که چېرې ضرورت شته ده په نړیوالو او سیاسي اړیکو کې موږ ورسره دغه اړیکې پالو. منم دغه درې واړه شخصیتونه دي، زما ملګري دي، اړیکې ورسره لرم، ښه خلک دي، لیکن یو ځای ته چې څوک ځي په یوه قوي مرام سره ځي، په یوه زور سره ځي، په یوه قوت سره ځي. که څوک یو څوک یو ځای ته بیا داسو مسلو ته چې هغه د یوه هیواد په سطح بلکې د نړۍ په سطح مسلې حل کوي، هغه خو په درو نفرو نه کېږي. کله زه ګیله کوم، زه خفه یم ترې، ولې زمونږ په لویه پکتیا کې دومره څوک نشته؟ هلته ځینې کسانو یوه څو میاشتې وړاندې څو کاله پخوا ورته شکړې وه، او لویه پکتیا کې څوک نه شول پیدا کولی. کرزی صاحب محترم خپل حکومت کې همداسې، په اوسني حکومت کې همداسې، یو په ما خو نه کېده چې زه وزیر وم، زه معین وم. دا ټول اړخونه دي چې باید په دې پکتیا د جرګو او مرکو وطن دی، د شملو وطن دی، مرکې جرګې خلاصوي، او دغې نه یو څوک نشته ورسره. نو ځکه موږ نیوکې او نور کسان نیوکې پرې کوي چې په درو نفرو نه شي کېدای، که رجال نه دی، که دلته سیاسي بحران دی، که دلته امنیتي وضعیت سم نه دی، لیکن خوشبختانه هغه څه ونه شول، وینه تویدنه ونه شوه. باید پکتیا نه یې نارینه ښځینه لوی پکتیا نه یې راوستې وه، ځان سره یې ملګري کړي وه همداسې د لوی ننګرهار نه.
د لوی هرات نه همداشان په نور نورو نورو اړخونو کې د ښځو برخه باید ځانته وه، په کې زما د ځوانانو برخه باید ځانته وه، قومي مشرانو سیاسونو ځانته وه، یو نوی قوي مشترک ټیم یې جوړ کړی وای، هلته تللی وای، په درنښت سره په قوي مرام سره ناسته وه. دغه درې کسان ګرچې ښه خلک دي، ټیم یې نیمګړی دی، خبره به یې ځای ونه نیسي، بل هدف ته به ونه رسېږي. بل اوس سادات صاحب، لکه څنګه چې تاسو ویلي، خوشبختانه دا د خوشحالۍ خبره ده چې وینه تویدنه ونه سوه، حکومت نوی حکومت را جوړ سو په دغه برخه کې د افغانانو وینه تویه نه سوه. اوس دلته طالبانو هم امنیت نیولی دی، د امنیت ډاډ ورکوي چې امنیت د کابل کومو ولایتونو کې هر څه په خپل حالات باندې روان دي، نارمل حالات کې دي. طالبان خپلو ژمنو ته ژمن پاتې سول. اوس څومره د دې اړتیا ده چې تر هغه څه یو وضعیت معلوم یا د دوحې خبرې نتیجه ورکوي، یا هر هغه څه چې د طالبانو پر اساس باندې رامنځته کېږي، تر هغې د خلکو د امنیت د خلکو د ناموس هم نه دي په دغه برخه کې ټینګ وساتي. اوس پورې خو حالات نرمل نه دي، منو چې په ټولو سیمو طالبان واکمن شول، لیکن حالات نرمل نه دي. په دې معنا مامورین دفترونو ته تر ډېره بریده پورې نه ځي، مکتبونه پوهنتونونه چې دي هغه تر ډېره تړلي دي، سیاسي واک اختیار چا ته نه دی سپرل شوی، امنیتي عسکری کشلی چې دي هغه هم تر اوسه پورې منحل دي، او اقتصادي نور د ځینې بناوې بنسټونه چې دي فابریکې مبریکې تر ډېره تړل شوي دي. نو واک یا اوسنی وضعیت چې دی هغه په نورمال حالت کې نه دی. د دغې وضعیت زر تر زره نورمال حالت ته راوستو دپاره هم طالبانو ته هم دلته د افغانستان سیاسونو ته اوس خو حکومت نشته، د افغانستان سیاسونو نورو مطرحو څیرو ته پکار دي چې مه ویرېږئ، طالبانو عمومي عفو درته اعلان کړه، د خپل قوي حق د غوښتنو دپاره یا په افغانستان کې د زر جوړجړي د رسېدو دپاره د حالت نرمال کولو دپاره تاسو هغه خپلې هلې ځلې چې دي هغه وکړئ. خدای مکه د دغې سیاسي تشې نه څوک ناوړه ګټه پورته نه کړي. افغانستان تاریخي بهرني دښمنان هم لري، هغه په مورچا کې ناست دي، هغه ځیرک دي، هغوی غواړي چې په افغانستان کې بیا کوم جنجال رامنځته کړي، قومي، سیاسي، په نورو اړخونو کې. نو دلته دغه تشه، سیاسي تشه، خوشبختانه تر ډېره امنیتي تشه نشته. مننه چې هر څوک په دې کې کار کوي، طالبی کوي، نور قومي مشران ورسره همکار وي، خلک ورسره ډېر زیاته مننه. ژوندی سیخه وخت لرې، مننه. او ډېره مننه.